مالدا دس ویل څنګه مې یو اعلان کوم چې چا خزه باوري دوي ته خزه یو مرغه ده چې چاونی ودا غدا که یو خزه د دارول په بازار کې او کته مان دا ګیره کړه تاسو خو خزو په جندلی خزو ته معلومه چې دا اجرا ده بڑوان کرت نشي با حکومت د خزي سرپرستی کوي او دیواله او تانه تلاړه تانهدار بولټا تا دباوي خزي تبڅنه خزي 50 پر اشکا کې ناس کی پولیس ورته څنو او کسړی درې کینی وي قانون کې خلاف ورزي را پټانګه کې اتلس خزي کې نه و ټریفک والے نه چالانی او کسلور نه پینځم سره ویاله قانون خراب تاسو خیال کابل نن ولې د خدای د عظیم امتحان په لپیټ کې ولې ډېر سلوخ لکه خلک ستا په ملک تنبوانو کې ولې پراته ځکه چې د کابل خار چې د لندن انګريزان بم عیاشای لدل تراتل انګريزان د کابل خار یورپ شرموله یورپ څه شو دغه په مقابله نن پکې اور باندې دا نن روس باندې طاقت چې کابلیانو راټینګ کړي دا د کابل د خار خلکو نه دی راټینګ دا په غرونو کې هغه ببر سوبر زاړه مسلمانان چې کوم پراتی دي دا غیر راټینګ غوړ غوړ ریګ مال کړي دلته که خیالو کې همغه سي غوړ غوړ ګرځي اینه دي آدھا کشمیریان رونه دی جاؤ نا اوپر ڈس کرو نو ٹوپا کے پاس پا دیوال کے خود اعلان دے رہا کیوں شو اوہ ڈس کرو نا وہ دھوپ چڑھے گا تو خود بخود ٹس کرے گا ہم نہیں ڈس کر سکتے او سکتا داغا شڑل مسلمانان چی دی او گورے دروس عظیم طاقت سپ دی غرونو کے رئیسا آخو لابیام خو ترننا مقابلہ کئی لگیا دی خدای دے آغا ورز نراولی کدا اور په دې غره را پورې وته تاو زبکم پازو کني په خدای قسم هغه ورځ ډېر نږدې چې ستا په مخ کې بستا خزه په بل لاس واچې یو روانه بشي او تا ته به وایي چې کړه تو نه کېږي اوس در باندې را پور ته به ورته ګورې او بل به د لاس نه نیولي او روانه فی الحالم شروع پې شوې خو لږه لږه دنا داس تاسو وګورئ د دې معززین لونه د شپې چرته پرتی چرته چې بیګا سویلای کراو نو سویلای کراو که سویلی کراو پته نشته راشه هسپتالونو کې وګورئ راشه ډاکټرانو سره وګورئ چې څومره بارشینونه کوي سمرا رمونی غرزیږي رمونی د پلار په کورونو باندې درې درې ځل لنګي هغه وخت را روان کله ملک نظام بدل نکو او د ملک قانون بدل نکو عثمان خو یو سره ولاړو داغه خبره اوس افسانې دي دا مونږه را مرګري د عثمان جلسم دې د پاره کوي چې مظلوم یوازې امام حسین نو مظلومان په اسلام کې ډېر تیر شوي دي اول نمبر په کې حضرت عثمان نو عزیزانو عرض مې داو چې ویښ شي دماغ کې وسعت پیدا کړي د خدای دین خدمت کولو تملا وتړي اسلام د پاره ملا وتړي دا کو سډابو پسې ګرځېده پرې ده پرون د دې قوم حال ما کتو دا د چواړیانو جمعداران چې جوړېده د منبران نه دي کونسلران دغه له تاسو څه منډې والیم کنه یو هې جوړ بیا چې دا صوبایي او قومي منبران جوړ دغه له څه منډې خو چې وزیران شو استپوس
क्या होसी अरे वजीर में क्या होसी अल्लाह खैर कर सारा कानून मानून बराबर खुदा दे पार के मैं खुद वजारत गालवे दर तमिलाओ शो बस खबर खलास नदाम मरियो वजारतुना दा टोल द मफाद उगलग दे मुल्क इनकलाब पकार दे इनकलाब और दा से इनकलाब पकार दे چې د سرونو ډیری په سرکونو باندې په دې سرک روان او کاربن او ټیمیګنج در سره او بس څو ګوره کړ ولې دې ما شکل وسته نه دي کړی دا کوګ ولې روان نو کړ مخه سرک کړ ته وګوره چې دا خلک ټیکيږي کړی نو عزیزانو وقت ډیر تیر شو او یا سر کرے نہ کرے سن تو لے میری فریاد یہ بندداد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد عزیزان از دا سے دا غٹ ایمان غند سڑے ما باریکات دیر کوئے گمم او باریکات میں شوق ہم نہ دے پدی ملک سیاسی ڈیرے پاٹائی وہ جمعیت العلماء دا پارٹی دا ٹول پاٹو نکد زکا شددی پاٹائی بنیاد دا پا اغا وقت کی خویشویو چچا دا سیاست نوم هم نکی جنگی نوم دانن چی لیڈر لنگا شوی دا و لیڈرگی روڑی دا لیڈر لنگا دا او لیڈرگی روڑی دی دوی د مور په خېټه کې څکه چې د پلار پملا کې لا نطفه هم نه و چې د جمعیت العلماء بنیاد د انګريز خلاف کې کوشه د دې بنیاد مولانا محمود الحسن رحمه الله تعالی وتبارک د دې بنیاد د دیوبند بنیاد چې خخته یې خو کېدا نو بسم الله پیدا ویلې وا چې دا دیوبند به یو قلاوي او دې قلا نه به لندن وشتلې کیږي دا څه وکنه اوس او بیا خبره ده چې مونږ غوندې روټي خلاص هم را پاسي چې اے دیوبندي جړې نه اے دیوبند یو کاروان او کاروان پسې همیشه سپو غفلی دي همیشه لیکن د سپو غفا د کاروان پر رفتار کے فرق نہ راوڑ او تم بھی بعد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے ورش ہے ماپ دلی کے د دیوبند شان دو ماں د ہندو پسینہ باندھے د دیوبند وقار دو ما د هندو په سینه باندې د تبلیغي جماعت وقار ولید تاسو ورشه نظام الدین اولیاء کې د هندو په سینه باندې حضرت جی ډیره ده او په لوډ سپیکر باندې اذان او خطبه د هندو په سینه ویلې کی د دلی شاهي مسجد وګورا
د دلی د پاسه ده په لوډ سپیکر باندې داغه اذان ویلې کیږي او هندوانه مغه وخت کې چپ چې اذان وو. نو عزیزانو ما تماشا وکړه د دیوبند شان هم او اوس ابله خبره ده زمون په خبر کې اوسو دیوبندیان دا سیاسي رشوت راندر کړ خیر ده توبه به وباسي توبه به وباسي دا د دې وزیرانو دا را پاسي رونو ما دې جمعات لا 50,000 روپے اعلان کړي دا تاسو کوي چې 50,000 دی حکومت ورکړي دي راشي درادم خیل اخروال مدرسې ته یو کالو شو چې 50,000 روپے اعلان شوه دی والله کتر اوسه ورکړي د پلوڅای مدرسې ته د 2 لک روپے اعلان شوه دی یو نیم کالو شو والله ته ورکړي دلته هم کړی دی خدای خبر چې دلته سال دی تاسو پوه شئ خیر دی دا زمونږ وروڼه دي توبه به وباسي. بله خبره ده چې ما نه ډېرو خلکو بله ورځ راسې تپوس وکړو چې دا شریعت بل تاسو خو څه ونه وې ما وی چې زما څه کار دی زما څه کار دی چې زبا شریعت بل هغه چاته پیش کوم چې چا د راتلو سره د اسلام ډولکې په غاړه کې اچولیو او 10 کاله دا قوم په دوکه کې وساتو زما څه بیا دا د قومي اسمبلی ممبران چې دا قوم د اسلام په نوم دوکه کړو چې رونو زه قومي اسمبلی ته دی لولاړم چې په اسمبلی کې اسلام د پاره چغه وام په اسمبلی کې اسلام د پاره چغه نه وه د نننی اسکل هغه تالیه لاله قوم ته پسترګو کې خاورې زبا واور زما دې د خدای په ذات قسمی او بیا مې دې د خدای په ذات قسمی او بیا مې دې د خدای په ذات قسمی چې په منبرای او وزارت کې د ناموس محمدي خدمت نشم کوله او په دې منبرای مې متیازه ونکړې زما زبد دوه نن پیدا د 2 لک نه پیدا وزیر او د ناموس محمدي شان میں اوچت نشو ساتلے او په دې وزارت میں متیازه ونکړې زبد دوه نن پیدا د 2 لک شرمې دلو په کوم سترګو تاسو دې قوم ترازی چې شریعت بل نه پیش کړی دی دوا کوي دوا نه کو نن زده بل شي په حق کې زده دې په حق کې چې د ایران غوندې انقلاب په دې ملک کې مراشي تاسو وايي څنګه برازي ایران کې یو خمینیو انقلاب راوستو یو سو لکه چې جټکا کټول د سړي ځامن شي دي کني 9 کروڑ پاکستان دے 9 کروڑ 2 کروڑ بالالوم دا 2 کروڑ به اله د سړي کلی سلوه کاله وشو چې دې قوم د اسلام سره څوک هر حکومت چې راغله ده اول ټوکې او لوبې د اسلام سره شروع کړي آئنده وګوره یو جمعیت ته چې دا خالی الذهن خلق ده واقعي په دې ملک اسلام راوستل غواړي بل خبره ما دا خبره وکړه چې جمعیت العلماء اسلام دا هغه پارټي ده چې لا وجود په دې ملک د سیاست نو او د انګريز خلاف اوله بسم الله جمعیت العلماء اسلام ویلې وا بیا اوس زما زنګل د زمرونه خالی نه کوي
कि मुफ्ती महमूद जमरे हो, शेखुल हिंद जमरे हो, आलाड़ो मौलाना हुसैन अहमद मदनी रा पैदाश। ठीक से मौलाना मदनी लाड़ो पाकिस्तान तकसीम शो, मुफ्ती महमूद और गुलाम गौस हजारवी रा पैदाश। कदुई लाड़ा दजमरी पजाला के जमरे हो, अल्लाह फल रहमान रा पैदा तासु पटोल पाकिस्तान के दफल रहमान गुंदे अकल, दागा गुंदे फहम, दागा गुंदे जकावत, पटोल पाकिस्तान के यो मुलादी ओखई मुंग बपदे की फल रहमान बचर तक कुती की केनो आगा दे मैदान तरफ यो लादमोड़ा पैदाम न उच्च जीलूनो के हो तासु ख्याल रहा यो फल रहमान गुंदे ओखई और कता कद फरहाद गुंदे हिम्मत जान के पैदा कर, ताकद फरहाद गुंदे हिम्मत जान के पैदा कर। खैर अर्जदाओ फल रहमान गुंदे पैदा कई अगे न बात बलदा चवाउर माता अर्थ संभालूं बाद सियासी खल को खबर जमा गगुन तरारस पाया पोश कली वो खुदा कसम चनंद सूबा सरहद दुनिया चदा आगा द मुफ्ती महमूद द पलाव लान देदा और द फल रहमान द सादर लान देदा और मंग गुंदी स्पायान वर सरदी दास बाजिंगर बदर बांधे वारों चरोटाई ब उमर लखवान नदर के दास बाजिंगर बदर बांधे वारों आगा काये बदे पलटाओ कम लका देखो गोरे दलता अख्तरुश ओ दते खबर खलको खास तौर पे खौरियान वाओरे जमा ईमान दादे मौलाना अब्दुल हकीम लोई पे खौरे हो, मुफ्ती अब्दुल रहीम लोई पे खौरे हो, मुफ्ती अब्दुल कयूम लोई पे खौरे दे, मुफ्ती शहाबुद्दीन लोई पे खौरे दे मूंग बटोल राजू और दाहले पेशावर द सूरी लांदे बकीनू और च जमून ज्वंदी दा अख्तर और दरोजे फैसले बपदा गजे की योसो कसानो द चीफ मिनिस्टर खुशालो द पारा हुई कि शहादत गलत थे, शहादत गलत थे कदा शहादत हिलाल कमेटे द प्लाजे बिस्कट खोरो तरह गले जब सही है, जब सही है माला तबलीगियान इमामान तालिबान अगर कसान के जमाना यो पलक ईमान और दियानत उचतो दागी शहादतो अख्तरम करे दे बिया बेम कौ बिया बेम कौ बिया बेम कौ बिया बेम कौम विखते रोटी खलासम पेजनी और गैरतियानम ताली सदम पेजनी और गैरतियानम पेजनी अखबार के बयान रहा है या उस तन में चिवरता वाला तरनन है दर्द न खलारी तरनन नौजीदान खारियान और मंगा टोल योरू नहीं सोच ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वही दा टोल द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूहानी औलाद दे टोल खारी और पुख्तून के ऐस फर्क निश्ता कसो कोई गुल बखुरी तासो ख्याल रहा खारियान जमुंग दी और मुंग दुई दा शैतानत बम चा करे कि बिजलीगर मुला खारी और पुख्तून के फर्क कई खारे और पुख्तून खुद सके वल्लाह च द मशरिक और द मगरिब मुसलमान के जफर को न कर द मशरिक और द मगरिब खुदुमरा अपील में दे दरता अहले पेशावर था अपील में दे चे द शुद्ध जकात खुरून को और मुंग के लट फर्क का लट फर्क
د حکومت تالی سټو او مونږ کې لږ فرق مفتی عبدالقیوم با نهار ورځ تیرولا او شمله به نه ټیټېده ان شاء الله پاغه سنت به مونږ هم روان پاغه سنت با تاسو مرا سره ځئ زمونږ دا ایمان دی چې د صوبه سرحد خلق با د علماو په فیصله او د هغه علماو چې چا ترنن د مفتی محمود لمن نیولې ده او ترنن د فضل الرحمن لمن نیولې ده دا غوي او داغه خلق فیصله کې بلک فرق کوي بل درته کال 12 میاشتې تاسو حکومت نه جاړي او چې دغه ورځ راشي الکه اختر ده حکومت اعلان نه دی کړی د سوای حکومت اعلان نو حکومت د خدای په ټپ وړون کې اغیله خو چې په سپېګمو کې میاش ورننه وځي ګوري په ټپ وړون چې اغي میاش کله ګوري بیا خانان نوابان رئیسان سرمایدار تاسو چرته ولید چې په دې شپه میاش ته تکتل ویلی دا خدا مورمړی پلارمړی اوږي تګي خوار شیخان مزدوران دا خلق میاش ته ګوري مونږ بالا مانای کې خانان مولانا څه میاش څنګه و ما څه خبره نو چالي درې و بل خبر نه نو بیا څه خان ما د خپل مرګرو ته ویلي چې خان چې ټول د شروع سیم نه دا سنبه د جسم تاسو پوه شئ دې چې درنه تاسو کی ضرورت به خان بیا نو بیا دا د دې خبرې مسله تاسو کې وای نه خبر بیا نو نه خبر کړه وجنه نه خبر اگر چې زمون مرګرو کې دا چلستا دا کوم چې یولک سبلان دیګر چا تر کېږي دی چې معتبر سره تاسو کې او جی او جی نو دالف نه تر والناس پر ټول قصه ورته بیان یا په دې روزه کې تاسو کې چې مولانا سے ما تکیډنی ټربل ده او روزه وای تاسو رنگ ډیر خراب ده او جی رنگ موم خنه ده بالکل یو خوره خوره نو او غریب سره ورته